یوه ورځ ترکاري ښوونځي ته راغله. لیکوال وینکاتر ماناګودا، انځورګر فاطمن بخت، ژباړه د رخت دانش کتابتون، ژباړن محمد منیر ابراهیمی، ویونکی ملکه حسین. ګل احمد به هره ورځ ښوونځي ته په ډېر شوق تله او شپې به یې ورته شمېرلې. یوه ورځ هغه سهار یو څه ولیدل چې ښوونځي ته روان دي او بکسونه یې غاړې ته اچولي دي. ګل احمد ورنږدې شو چې ښوونځي ته روان څیزونه وپېژني. هغه په خپلو سترګو زور راوړ. د تازه ترکارۍ ګمان یې ورباندې وکړ. تازه ترکاري د کوچنیو عسکرو په څېر یو په بل پسې منظمه ښوونځي ته روانه وه. ګل احمد نور هم ګړندی شو، په دې فکر کې و چې د ښوونځي دا نوي ملګري به یې څوک وي. په رښتیا به هم ترکاري وي او که بل څه. شیبه وروسته ګل احمد ور ورسېد. د هغوی مخونو ته یې وکتل. له حیرانۍ یې خوله وازه پاتې شوه. لکه څنګه چې ګل احمد فکر کړی و، ښوونځي څونکي څیزونه په رښتیا هم ترکاري وه. دا څیزونه پیاز، ګازرې، رومیان او نور هغه څیزونه وو چې ګل احمد به پخوا په بازار کې لیدل. ګل احمد په حیرانۍ له ترکارۍ وپوښتل: اوهو، دا څه وینم؟ ته په رښتیا ترکاري یې؟ ترکاري یو بل ته وکتل او د ګل احمد حیرانۍ ته په خندا شو. ګل احمد بیا ترې وپوښتل: تاسو چېرته روان یاست؟ ترکاریو په ګډه ګل احمد ته ځواب ورکړ: نو بل به چېرته ځو؟ ښوونځي ته روان یو که نه؟ په دې ورځ ګل احمد او ترکاري ټول په ګډه ښوونځي ته ولاړل. خو لا هم د ګل احمد باور نه کېده. سبا سهار ګل احمد بیا رنګارنګ ترکاري ولیده چې پاکه او تازه ښوونځي ته روانه وي او بکسونه یې غاړې ته اچولي وو. د ګل احمد باور راغی او د ترکارۍ په لیدلو ډېر خوشحاله شو. اوس نو ټول ډله ښوونځي ته تلل. ګل احمد لا هم حیران و، ځکه هغه هېڅکله نه و لیدلي چې ترکاري دې هم ښوونځي ته ولاړه شي. ګل احمد او رنګارنګ ترکاري له اوږده مزله وروسته ښوونځي ته ورسېدل. د ښوونځي مخې ته ډله ماشومان راټول شوي وو. ماشومان ډېر حیران ښکارېدل. د ګل احمد ښوونکي را وړاندې شو او دوی ته یې ښه راغلاست ووایې. ښوونکي ګل احمد په شا وټپاوه او ورته یې وویل: آفرین، ډېر ښه. ګل احمد د خپلې مور په غږ له خوبه راپاڅېد، سترګې پرانیستې. مور یې ورته وویل: هله زویه، پاڅه چې د ښوونځی در باندې ناوخته کېږي.